ارکیټ کنه ګوره 500 ته ورکړی کیږي دا چې کوم اسمت دی پمته دوی شپږم وو مورز مسلسل دوی ته ټینکر ملاویږي ته ته نه ملاویږي دا څه مسله ده دا په درې مورز معنی سالور 5000 لیټر ملاویږي درې مسلور مورز معنی دا ډیلی ملاویږي دا چې لوکیشن لګیدلې لري جی لوکیشن چې موږ 300 لیټر د ورځې خرڅ کړی دی 200 لیټر مخکنی دغه کې موږ ته په هغه حساب معنی ملاویږي چې تاسو 300 لیټر خرڅ کړی تا ته په لس ورځو کې ملاویږي کم 3000 لیټر تا 15000 کی ملاویگی 15 ورځو کی 4500 لیٹر دا هغه حساب مانی دی منگ چې څومره ڈیزل د ورځې خرڅ کړي دی منگ تا هغه ملاویگی دی کی سر جوز داسې خلک شته رہے چې هغه دی وخت کی 2 لک لیٹر مالی په یو ځله د کپ نه نه نو هغه په لوکیشن لګولې چې 4 دینه مخ کی په کم حساب مانی کار کړي دی 300 لیٹر د ورځې خرڅ کړي دی هغه ته 300 ملاویگی چا 1500 خرڅ کړي هغه ته 1500 ملاویگی چا 2000 خرڅ کړي دی سر جی هغه ته 2000 ملاوی مطلب کپنه سره تاسو مخ کنه او ریکارډ پروت چې یاره تاسو مخ کې سومره سیلو نو لکه د بلیک مارکیټینګ د وجنه تاسو لزیات نه درکې بلیک مارکیټینګ کوه چې موږ سر جی زیات نه را کوي دی کې به دا ډیزل چې ګرانی کې دی کې خدا سي خلک کې او کنه ګوره تاسو ته څومره ملاوی کم اس کم لکه چې هغه مره تاسو خپل حساب باندې دغه کوي لکه چې اغه ته ډیلی 5000 7000 لیټر ملاوی کی په اغه به ډیمانډ دغه چې 700 ډیلی کنزمشن او تاسو 300 دی 1600 بجی دا وي ها تاسو 3400 دی نو دغه مطابق چې کم دی کنه چې کم اس کم دلته خو لکه و ما ته مور دا مسره ده سر جی زمون سره 15000 نه کم کپنی ور کوي نه کنه التا 2000 3000 دوی خو نور کوي زمون چې 5000 ټیم پوره شي منگل با 5000 لیٹر را گئی زمان ریکارڈ تا سوگو رہے کاپا ہے کہ زمان 200 لیٹر 220 لیٹر 150 لیٹر دا زمان دا ورازی سیل لے چی زمان دا 5000 ورازی پورشی پیسی مو تا جمع کری دی اڈوانس ہو کہ منگل با 5000 لیٹر را گئی تشو بس سیدہ با ما ہوئی کہنا منگ با دا علتا ما خبرو کلا منگ با دا آگی ڈی پونم ریکارڈ وارو نو دا ار پم با منگ ریکارڈ وارو شیر پا تیر و دس سو پینزل سو رازو کی ار یو پم تا سمر سمر ایشو شوی دا بل سر جی دا ہم دینا معلومات ہو کئی چی دل تا کم ریٹ دی آل چې کوم ریټ دی د دې د ریټ مطابق راځي او ریټ تاسو څنګه سرکاري نه چې الحمدلله دا خو زه مطمئن یم په دې باندې لکه هو ته د دې زره په مخ خیر دی خپل موي هغه مسله به ان شاء الله نه دلته خو خیر دی به خپل موي تاسو به سومره پر لیټر بدلته چارج کوي د پټرول هیر سر جی موږ چې په کوم ریټ باندې ورکو هم کوم ریټ دی هم سره خو نه وي ریټ نشي راتللې او نه نه ریټ کولې شو دا سیب سران دی دا سید غدی لکه من زمیر دا خبر نه منی چې من یا ګران خرڅ کته په نسبت دلته الحمدلله دا مسله بنی چې کینه دلته به چې دا سی مسله رالا بالکل چې سمره جرمانه ستا سوزلو غختل من جرمانه کوي دا سی خبر ان شاء الله مونږه اثر کې دا ټول مونږه دا خبره دا پوز اعلان دی کنه نو دا غنشته بلته دا چې دا سپلای مسله دا زمونږ د وسنه بار ده لکه مونږ غواړو چې دلته مې نو البته زمره لوډ نو دلته ملاوی دل خو دلته اوس مطلب د بره نه اوس هغه زمونږ د وسنه بار دی چې سپلای دلته نه راځي او مطلب نور پمپونو کې نو بیا به دا شارټیج به بیا به دلته به هلته به دومره رش پم نو خلکو ته بلکې آسان سهولت وغیرہ خو اوس دغه زمونږ د وس کې نه دی بل زمونږ وس کې دا دی چې دلته مطلب پرایس انشور کو ان شاء الله الحمدلله هغه زمونږ د دوی مطلب باقاعده نگرانی کیږي او دوی خپل هم دغه نه کوي او الحمدلله زمونږ دلته سیستم بسی خو دا چې سپلای لګه مسله ده چې دا سپلای دا مسله خرشي ان شاء الله کار به اسان شي ډیره مننه قدرمندو کتونکو څنګه چې مونږ مخکې د اسسټنټ کمشنر شکیل احمد سره دغه تحصیل یک غونډ کې چاپو والا په یو پم باندې نو دا دلته مخکې یو بل پم دی چې ډنډ کلی وته وي په هغه پم کې د دې مالک هم خبرې تاسو اورې او کمشنر صاحب هم تاسو خبرې اورې خو زما له چارواکو نه دا یو ګیله ده چې تاسو دې ته کومه سپلای چې ده د تیلو د هغې خصوصي پاملرنه وکړي او دې ته دا سپلای برابر کړي مننه